السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وئ. د پوهنه سټوډیو مسؤل ستاسو په خدمت کې یم او نن به در وښیم چې څنګه له چټ جی پی ټي څخه ګټه اخیستلی شو. که تاسو غواړئ له مصنوعي ځیرکتیا AI سره خبرې وکړئ، پوښتنې وکړئ، لیکنې، ژباړې یا حتی پروژې حل کړئ، نو چټ جی پی ټي ستاسو لپاره یو غوره ملګری دی. چټ جی پی ټي د اوپن AI لخوا جوړ شوی دی. تاسو کولی شئ ورته لیکلي یا ویلي پیغامونه واستوئ او دا به درته ځواب درکړي لکه یو هوښیار ملګری. دا کولی شي معلومات تشریح کړي، پوښتنو ته ځواب ووایي، مقالې، ایمیلونه، کوډونه او نور ډېر څه درته جوړ کړي. چټ جی پی ټي ته څنګه لاسرسی موندلی شو؟ لومړی باید یو براوزر کې د هغوی لینک خلاص کړئ چې هغه لینک یې زه درته ډسکرپشن کې اچوم. او کله چې تاسو لینک خلاص کړ لومړی باید اکاونټ جوړ کړئ چې راځو دلته مستقیما اکاونټ جوړو، ساین اپ وایو. ساین اپ کې مثلا دلته کې ایمیل ادرس ټایپ کولی شئ او دلته کوم جیمیل کې چې تاسو خلاص کړی وي دلته کنټینیو ویت ګوګل ووایم، هغه جیمیل کې خلاصیږي. مثلا په دې ایمیل کې زه غواړم دغه اکاونټ جوړ کړم. دلته لومړی ورکړئ نوم، زیږیدنه ټایپ ورکړئ، اکاونټ جوړ شو. نور دلته تاسو په خبرو په ډول، وایس په ډول پوښتنه کولی شئ، غوښتنه کولی شئ، لیکلي بڼه غوښتنه کولی شئ، یو عکس ورته لیکلی شئ چې مثلا ماته داسې یو شی جوړ کړه، هغه که رسمي ایمیل وي، سټیټمنټ وي، هر هغه څه چې تاسو ورته ضرورت لرئ دلته یې ترلاسه کولی شئ. راځو لومړی دلته یو ترجمه کوو په دغې باندې. مثلا دغه یو ایمیل دی چې ماته راغلی په انګلیسي باندې دی، هغه که په انګلیسي وي، که په ترکي وي، که په برازیلي ژبه وي، هره ژبه چې وي تاسو ورته یو اپلوډ وکړئ، لاندې ورته ولیکئ یوازې پښتو یا پښتو ترانسلیټ. نو اوس دغه رسمي ایمیل تاسو ته ټول دلته په پښتو ترجمه کوي. دا پښتو ترانسلیټ تاسو کولی شئ په پښتو لیکلو ورته ولیکئ چې دا پښتو ته راته واړوه. بس دا شو د ایمیل ترجمه. راځو په همدې چټ جی پي ټي باندې یو بله موضوع چې ډېره مهمه ده، زموږ هېوادوال ډېره ستونزه ورسره لري، هغه مثلا یو ادارې ته، یو سفارت ته یا کوم بل هېواد ته یو رسمي ایمیل لیکي، نشي کولی یو ښه ایمیل ترتیب کړي. هغې په اړه تاسو ته معلومات، ځینې معلومات اچوم دلته. دلته ما ځینې پښتو لیکل تیار ترتیب کړي دي، غواړم دغه دلته پې جوړ کړم. هم مثلا یو پوهنتون هغه غواړو، ریکمنډیشن لیټر غواړو، غواړي تیار یې جوړ کړي، پرنټ یې کړي او هلته یوسي درته ټپه یې کړي. مثلا کوم پوهنتون نه رسمي فارغ شوی، دلته ما لیکل دي سلام، زما نوم ذکي محمد دی، د تولد نیټه مې دومره ده، په دومره کال کې له خوست شیخ زاید پوهنتون څخه یعنې د کمپیوټر ساینس پوهنځي څخه فارغ شوی یم، ما ته د پوهنتون لخوا یو ریکمنډیشن لیټر په انګلیسي جوړ کړی. کله چې دغه ورته ولیکئ تاسو ته یو منظمه ریکمنډیشن درکوي. دا انګلیسي ریکمنډیشن دوی جوړ کړل، دلته د هغه ادارې نوم دی، مثال یې مدیر نوم دی، د مدیر کومه برخه چې شی دی، مثال رتبه چې شی دی، یا ایمیل ادرس، تلیفون شمېره، هغه ذکر کړئ، پرنټ یې کړئ، پاس لوګي په ولګوئ، یو رسمي هغه شول، ریکمنډیشن شول. او د ټاپې لپاره، د امضې لپاره باید دلته بیا لاړ شئ. دا خو ریکمنډیشن شول یوه ادارې لخوا. بله پوښتنه مې تیار جوړه کړې ده. مثلا لیکنه مې زه غواړم د جاپان سکالرشپونو لپاره ایمیل وکړم، نو یو رسمي ایمیل راته جوړ کړئ.
لکه پاس چې کومه مو موضوع شریکه کړې ده زما په نوم ده، یعنی هر هغه څه چې ما لیکلي دي دا اوس فعلا د همغه موضوع مربوط تاسو ته یو شی جوړوي. لکه مخکې معلومات مې ور جوړ کړي دي. که چېرته تاسو په بل لینک کې چټ جی پی ټي خلاص کړئ کوم شی چې تاسو غواړئ یو نوې موضوع باندې په هغه موضوع باندې درته جوړوي. اوس به زما کوم ایمیل چې جوړېږي هغه به د دې موضوع لاندې جوړېږي، یعنی د دې موضوع په ترکیب جوړېږي. ها ګوره پاس مې څه معلومات لیکلي وو په هغه موضوع پورې مربوط یو ایمیل یې راته جوړ کړو. تاسو کولی شئ په دې کې ځانګړي هغه کوم شیان چې مشخص وي، مثلا کوم نوم وي د هغې سکالرشیپ یا مثال کومه نوره بله پروسه وي بشري ویزو لپاره یا نورو هغه لپاره ثبت نامونو لپاره چټ جی پي ټي نه یو منظمه استفاده وکړئ، ډېره غټه مرسته در سره کولی شي. دا ایمیل شولو مثلا سبجیکټ لاین کې دغه ورکولی شئ، په ایمیل ادرس کې خو همغه ایمیل ادرس ورکولی کېږي کوم ته چې غواړئ ویلیږئ. دغه د کمپوز ایمیل شولو، هر هغه څه چې لازمي دي هغه ټول دلته تشریح کړي دي، لیکلي دي. لاندې فون نمبر او ایمیل ادرس او خپل شیان دي او د خپل ځای ادرس دی وضع کړئ ویلیږئ. دا یې شوه بله موضوع. اوس غواړو یو عکس دوی ته اپلوډ کړو چې په هغې عکس کې زه ځینې دواګانې کاروم. دوی نه غوښتنه کوم چې دغه دوا لپاره ماته معلومات راټول کړي چې دغه دوا د څه لپاره ده. مقصد دغه دوا مې اپلوډ کړه. دلته دغه کرښه چې خلاصه شوه نو اپلوډ به راشي تکمیل شي. پښتو ورته لیکم دغه دوا د څه لپاره ده. د بدن د معافیت سیستم فعاله برخه بندوي چې التهاب او درد پیدا کوي. مثلا هغه څه چې په دې دوا کې د ټول معلومات دوی درته رااخلي. دا چې ومو لیدل چټ جی پي ټي یوه له غوره وسایلو څخه ده چې ستاسو زده کړې کار او ژوند اسانه کولی شي. نو که تاسو نورې ویډیوګانې غواړئ نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او خپل نظر مو کمنټ کې ولیکئ. تر بلې معلوماتي ویډیو ښې چارې. خدای په امان.